او قدرمنو بیا می سلامونه واخلی دفتر کې ناسو ما یو سلور چابک ځوانان راغلو دوه د شانګلې دی دوه د بونیر دی اے د وطن د سر د ستاره و شانګل لپاره خایستونه دي ستایمه او هر سپرلی کې به دی پیر بابا ته غواړي یارانه د بونیری اسانه نه ده دا می کشران دی خواګ دی زمونږ یو ټیم دی مونږ کارونه هم کو اے اے پروډکشن یا زما د پیج نه یا به نور په یوټیوب کې حالې زلې کو دیوراله غپ شپ مونږ ولګولې خو بیا مونږه د واک یا د ګرځېدو یا د ایکسرسایز په اهمیت باندې خبر وکړه دی وی چې ایکسرسایز ډیر ښه شی دی خو کاش کدا مونږه کوله په انګریزي کې یو کوټیشن دی چې واک از نات د پنیشمنت اف واټ یو هاف ایټن اٹ از اکچولی د سلیبریشن اف یور ګډ هیلت که تاسو غواړئ چې تاسو فزیکل او منټل هیلت ښه واک کوئ ایکسرسایز کوئ ځان لا پر ورځ کې خامخا سو شیبه ورکوي دا ستاسو د وجود په تاسو حق دی نو دیو راګیر کړم چې ته خو مشر او پښتنو کې خو مشر چې کوم دی مشر او کشر کا وشرونه مشر بنه کې شو نو دیو به مونږ بزو د نیمبو ولا چرګ بنستانه خورو نو ما بیا غرض مې په کلی کې په چا کور چرګ خورلې نن به په تاسو نیمبو ولا چرګ خورم واکو چرګ له بزو هغه به په ویډیو کې نشو خو دی ډیر خلک به چرګ نشو خوړی زمونږ ونی غریبانانی مونږ هم نشو خوړی خو دیو روانه په زور چرته مې بوزي دوی ورانه چرګ خوري واک بکوه د لارې د ټول سفر در تخیم د حیات آباد نه بزو تر اسلامي کالج پورې پیاده د ټول سفر کې را سره اوسه راځي ملګرو او ملګرو دا شیبه منګه د محمد میډیکل کمپلیکس حیات آباد فیس 5 نه روان شو او زوبکه خیری او قدم را واخلې ځوانانو چابک شي چابک شي ملګرو پېښور انسټیټیوټ اف کارډیالوجي روانو ژوند ډیر خولې دي چا پیر چل ډیر خولې دي ماحول ډیر خولې دي او کله چې تاسو واک کوي یاد ساتي تاسو ذهن هم تازه شي تاسو لفظونه هم خسته شي تاسو جبه هم نرمه شي دا یوازې د واک کمال وي چې انسان کله ځان تازه ساتینو د ډیلینګ ناست ولاړ او به په دبانې دا چاپیر چلوم خلګي کله کله مونږ ته ماحول بورخ کاری ټنشن کې وګډ وړو حقیقت دای چې هغه مونږ ځان له وخت نه ورکړې مونږ ځان نه نازولې او هر رشتہ ریسپیکټ غواړي عزت غواړي د ځان سره هم یو رشتہ جوړ کړي او په هغه رشتہ کې ځان له ریسپیکټ ورکړي ځان له عزت ورکړي زمونږ د سوري سوري به تاسو مخ کې ویني سلور سوري روان دی غدی اها عمل کرو اوس په منډه منډه را خوشو مونږ د بی آر ټی تر سټیشن را رسیدو د پی ډی سره چکم نږدې دی واک لا روان دی چابکو جذبه مو تاند ده او یو دوست وانا نوم ناسی سلامونه سلامونه واک کوي واک خوشې دی سفیر د واک پاړه باندې به ته اسی یو یو بنره کوټیشن راته وای ما د واک په حواله سره خبر راځي چې میرا وسه اها میرا وسه وی کنه بیا غوی یو کست چاوي چې لگا یو ګډه وکنه چې دا غته لري وډاکل نو ډاکټر وته چې ابه واک کې کنه اها دا وته چې بچ واک کم دی واک کوټول انګین دا وسه ډیر لا ډیر لا ابشار بچیا تر مخ کې شر واک په واره کې بتسه زه بدایم چې واک دې په عمل نه ښه مثال دیږي سړی په پلیس ته مونږه موبایل ځا خراب کړ ټیک ټاک کو اها نو بیا چې پاتې کو اله څوک سو وینور بغلې شو ورته سفر دی واه ما یې رجن دابا بوای واټ وډ یو لايك ټو سے اباوت واک کم آی لايك ټو سے دټ देयर इज अ کوټیشن دټ هیل از ویل اف یو ار هاوینګ هیل سو یو ویل السو هاف ویل یو کین ارن ویل یو کین ډو एवरीथिंग سو فرست اف ऑल یو شوډ ٹیک کیئر اف یور هیل یو شوډ ڈو پراپر واک بیکاز دس از امپورټنٹ فار یور فزیکل فٹنس سو آی وڈ سے دس دټ یو شوډ ریگولرلی ڈو واک very good thank you قیصر رحمت کیشا قیصر رحمت کیشا قیصر جان هم د بونیر د فګیسی می دی قیصر ته بس ویل غوړی واک بارک واک بارک دا ما چې بس واک کسیز دی اها او جیت سره برابرې ها او اکثر داخله د خېټ نه او مو بدن نړۍ ته راغی کنه ها واک سره برابرې ټک بالکل ټیک خبره وکړې مال کرو دا څلور ځوانان می د واک په اهمیت باندې په دې ټوله لارې مولا ماز غو خړه دی خو دې ته وګوره پکچر ته زی در سره زو خوله کوي ماینه دا ډیره اهمه خبره ده زمنګ ذہن تر افریوزی چې واک ډیر خشیره ده دوزوانان ناشتي تاسو څنګه یې جی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ښه خوشاله خپنه سي ولی واک نه کړی کوم واک بس مونږ ټول اورم غاړې جوړونه ها تاسو واک اختیار پر سترنګ کې دی لکه د واک بارے کې بس وای یاره خلک وای د ایکسرسایز خشیره ده واک خشیره ډیر بهترین شی صحت لپاره خره ها ها او بس د ماریانه پر راځو نور راځو الله طرف خو لکه خپل احتیاط پکاري ورزش کړه هغه سره میدم تیږي رم تیږي میلیار مړه ماشاءالله زمره ډیره مننه کوم خوشاله راته اوسې او راځي ملګرو د منګه واک براوان وي هر چاله ورزو د دې واک په اهمیت بنن خبره کوو اي پښتنو الی ونو پښتنو
اتس نشو پرګنو پختنو ګوري رشتیا درته ما اسی خوم دلته غربت ته بدحالی ده کله کله بدام نیم راشي او په دغه ټول نامسعیده حالاتو کې چې په کوم سيزونو زمونږ اختیار ده باید چې هغه مونږ په خړول باندې سر تور وسو په دې کې یو چیز ده واک دا ځان سره یو کله کله ژمنه وکي چې د روزانه په بنیاد باندې 30 منټه ځان لخوا خاور کوي دا که زمونږ خويند دي کمند دي ک مشران دي ک باباګان دي ک بوډاګان دي اکر منځنی عمر دي تاسو به وګورئ وزن کې مثبت بدلون تا تاسو ذهن بوم خشي نیگیټیو سوچونه بوم ختم شي او وجود بو سرم خشي راځي راځي قضا مې راغله نن برانه دیو د نیمبو ال چرکو نیمبو ملګرو دا د اوس منګه تاتارا پارک سره روانو دا ګورئ دا پارکونه دا هر څو حکومتوم دل جوړ کړي چې تاسو راشي واکونه وکي او ګرځي بیا په 13 د غشنکې د غونې د خپل ورزښت او اهمیت ته ونی وکړي ونی مو وهي دا څومره سیلابونه چې رااله په دې ورستیو کې دا ټول دی کې غټ کاز د دې ونو که چرته ونی ډېرې وي ولاړې وي دا ګټې به نه راخوای دي دا خاوره به نه راخوای دا لرګي به نه راخوای دو او دغه سي دا ګټې مټې چې روخويږي نو د اوبو زور یا ډېر وی یا نه اوبو خو پستی وي خو دا ګټې مټې چې د ځنګلاتو د وجه نه ودرېږي او راخوایږي نو دا اوبو یې راوالي ځان سره او بیا یو بلډنګ لره چې بل بلډنګ لا داسې وجړقي او رارتاوي کې نو ونې هم ډېرې زیاتې مهمې دي واک ډېر مهم دی نن ویډیو زمونږ د واک پاړه باندې ده ما سره اوسه ګرو دا اوس مونږ را روانو دلته سپی غاپی سپی روغانی بابا شیر دی چې خوله مې شرمېږي خو بس اوبه وایم سپی مې څوکۍ کوي انسان مې وژني او یو بل داسې د اردو شعر ترجمه ما ته رایادېږي چې په داسې ځای باندې ورغلی وم چې هلته سپی پرانتی وو او ګټې تړلې وې نو یې مونږ سپی په ګټ نه شو ویشتې بهرحال بره بیرټي روانه ده دې ځای کې یو پیغام بل ډېر مهم دی دا ډېره ښکلې ویو ده خو له بده مرغه دا ډېران او ګندګي او د اوبو ولاړې دي او دا دومره څخه شوې ده نو دلته چې کوم متعلقه ډپارټمنټ دی ډبلیو ایس ایس پی والی یا ټی ایم ای والی نو په کار ده چې دا ځای پاک ساتي دا ښکلې ساتي نو بیا که چېرته په ناختۍ باندې زمونږ غوندې دوه څلور کسان واک کوي او واک ته زړه وشي نو کم از کم دا ماحول به ورته پاک وي زمونږ د واک نه کولو یوه وجه دا هم آبادي یا اولس ښیي چې چېرته واک کې دلته واکینګ ټریک نشته دی جاګینګ ټریک نشته دی پاک زونه نشته دی نو په کار ده چې حکومت دې ته هم پاملرنه وکړي ملګري هم را خوشي دي او دوی هم جوړې زما په خیال چرته واک وکړو ښه په شروط کې دي خو ځان غلی کوه او بابوجي خپوسې لی دې نه کړمه ورتخته ورتخته ملګرو قدم را چابک کوي ګورې اوس به بیا دوی سره ودرېږو او قدرمنو په دغه منډو منډو کې خولې خولې مونږه تر دې ځای راورسېدو دغه تلې کلا شوې دي پېښور فار ایور پېښور دې تل تر تلوي او حقیقت هم دا دی چې پېښور خو پېښور دی کنه څو ځوانان ولاړ دي غوښتنه کوي چې تصویر به وباسو خو ما وې مخکره دی نه د واک په اهمیت او ارزښت په خبرې کوو تصویر به هغه چا سره وزي چې د واک په اهمیت باندې خبرو کې دا واک اکسرسایز څومره مهم دی به په خصوصي توګه لري پښتنو لپاره بالکل د پښتنو لپاره بلکې ټول انسانانو لپاره ډېر ضروري دی واکینګ هاو چې خاص کرنن سبا زمونږ د ګارډ او د مسلکرو ډګر ځل سیوا شي دی او پیدل واکینګ ډېر کم شي دی ها دیو جنا د شوګر د بلډ پريشر د غچې دی مریضو ډېر سیوا شي دی کنه ویری ټرو نو واکینګ ډېر ضروري دی انسان لپاره د بلډ سټويشن لپاره او د ډایجیشن لپاره ډېر ضروري دی زمونږ لپاره ډېر ټینټ سټوډنټ شم ها ویری ګډ مې دا خبرې دی ولې داسې کار وکړي حالا کتر غاخونو سټوډنټ وي به کې بل هار دوه دوه شي وي ها ها زما خبره چې تر یار رسي وا وا او دا چون کې دا غاخ سره د تړون دی نو دا دوه شیرونه دې در ډالې وي چې زوایم چې د جبر د بلاغ غاخونه مات کوم زوایم چې د هرې ناروا غاخونه مات کوم او ته سوې چې زبونو د حق خبرې نکړم قسم مې په خدای وایم چې ستا غاخونه مات کوم شاله را دوه سي زړګو که تاسو نو باسه نو راواله خپل موبایل ملګرو دا دې د فورډ بازار مو د خپلاندې کو دا یار اوازونه کوي چې ټیکسی لا خو نظر گیا مونږ واک والا ها واک خشه دی کنه واک وای ها نو مونږ لا روانو دا به تاسو ته اندازه لګي څو شیبې دي زمونږه او د اسلامي کالج یا د نیمبو والا د چرک تر منځه او ملګرو دا اوس هغه شیبه دی چې مونږ را رسیدلې او د نیمبو والا تیتی به وسخرو او هغه بلو چې مې आवाज وکړ چې تی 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 نو ګیر چا پیرا د نارت ویسټ سټوډنټ هم رالو چې څنګه را باندې نظر ولګې دوی چې سړی پر هغه لري دی نو ما وی بس تور تو تان دی استادو نو قربان دی بل ها ستونه مونږ یو بل ټوکړه چې مونږ سره روډې پرې کې تاسو سره وګړو
په اخره کې بده متفق شو چې خپل خپل ډوډۍ به وخورو نو دې وویل چې ډوډۍ خو به خپله خپله خورو خو ټپه به یو ځای کوو نو بهرحال دا هم زمونږ د پښتو ادب یو ډېر ښکلی توری او ټوکی دی ډېر چاپېره نور ملګري ناست وو ما ته بخنه وغوښته چې څوک خو به ډسټرب کېږی نه هغه وویل نه مونږ به ته هم خوند والو د نارکویس دغه سټوډنټ څوک لګیا دی انستیزیا کوي څوک ایم ایل ټی کوي څوک په کم ډسپلن کې دی او څوک په کم کې خو د دې سره سره د خوشحالۍ خبره دا ده چې زمونږ شعر او ټپه تر نارت ویسټ ته ورسېده دا رحمان میډیکل انسټیټیوټ ته ورسېده او اوس په پښتون وطن کې د هر ځای نه د امن د مینې خوږې نغمې او زمزمې راپورته کېږي نو په کوم طرز کې به ټپه کوزړ کیا او تمبل پشڑک او شڑک او شڑک وہا محبوبے سباب گورم ستا دگتو پر حرونا او زما پینزا پینزا او پینزا رون چادر دے کز سر تورا پکیم پٹا بیما او پما شکمن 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 لالے خبر کھے قبل میں یاروے سبسر کا فور ایاما او تمات سوی او سوی او سوی زماہیر شو حقا خبر آمات بیاو کا مینا او خبر لندے او لندے او لندے لندے وایا لارے سر دے سوک بزی سوک برا زنا او رب فخ دے گو اوخ دے گو اوخ دے گو چ غمازی چ تارا واخ لمشینو گے را یاد کنا اوخ دے دی زما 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 د غیگ رباب کا او چ پنرے مرے دے گتی او ہما اوخ دے دی زما زما او زما د مورنګور کا ز په مور غانم ستا بډیر قدر کوینا او د تور غرو په سر می کړي د چانان دے سره نره باران دے باران د تور غرو په سر می کړي د چانان دے سره نره باران دے باران سره نره باران دے باران لکه قدر منو قدر منو دا که مونږ په شانګله کې وو نو هم مو د ژوند خبره کړې ده دا که په تور غر کې وو که په دیر کې وو که په دوبۍ کې وو که په افریقا کې وو او که په ګل ګل پېښور کې وو د امن د مینې محبت او مونږ د ژوند نغمه ویلې ده په دغه باندې به دې غلاک ته د پای تیږه ږدمه او بیا به دا یاران د نیمبو والی تیتي پتون نه شرف وباسي چې رک د شمه خیر دی ما په رک ایمان راوړی دی امن یو مسلک دے ما پہ کلک ایمان راوڑے دے سلام اندھا اجازت را کئی خاد آباد و بریالی اسے